چونه که ما ته نظیر و تایر و تا خوشی نور محمد دیر زیاد ما در خلو بچه اونم تاسو گران هزه بطا قرآن لست که زمان خل بچی ما جلوی تاسو زنیم جلوی اللہ هم قدر منه ما دیر وقت جلوی هر وقت ما جلوی اللہ ده قدر منه از ما زی دونه مجبوره کلیم چه زبا یار وست گور زنم ما نه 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 اللہ هم خیر خبره دي که زمون دا عزت چې په دې سوشل میډیا باندې اعلان شو دا غیر مختلف هم حق دی کنه زما په عزت باندې خیر دی لا لا زما په عزت باندې خیر دی میجی